زموږ نننی لیکچر د سکارلټ فیور په اړه کې دی. یوه بکټریایي حاده ناروغي ده یا حاده انتاني ناروغي ده چې دا متاسف ده په دریو حالاتو باندې: سکن، د پوستکي اریتیماتوز لیژنز باندې، همدارنګه اگزوداتیف فارنجایټس باندې او په فیور باندې په دې باندې متاثر. ایتیالوجي مخکې وویل چې د بکتریا په واسطه منځته راځي، او بکتریا هم ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک بکتریا ده. د ګروپ ای بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک خواص داسې دي چې د کمې درجې حرارت مقابل کې مقاومت لري، او د لوړې درجې حرارت او یا هم د ډیزنفیکټان په مقابل کې مقاومت نه لري او له منځه ځي. خو په بلغم یا سپوټوم کې او په پس کې د اوږد وخت یعنی د څو اونیو لپاره هم کیدای شي چې پاتې شي او مختلف پاتوجینیک مواد تولیدوي. دغه پاتوجینیک مواد زیاتره مثلا هیالورونایدیز دا تولیدوي، سټریپټولایزین تولید لامل ګرځي، همدارنګه ورسره اگزوتوکسین دا تولیدوي، اریتروجینیک ټوکسین، تایکوویک اسیدز، یعنی مختلف پاتوجینیک مواد د ګروپ بیتا هیمولایټیک سټریپټوکاک په واسطه باندې تولید صورت نیسي، او ترانسمیشن یې د ایر ډراپلیټ په شکل باندې صورت نیسي، د کنټاکټ د تماس په واسطه باندې هم صورت نیسي. همدارنګه کیدای شي وي د فوډ ملک واټر په واسطه باندې هم انتقالي صورت نیسي. د اپیډمیولوژي له نظره چې کوم عمر کې ماشومان اخته ډېر زیات د 15 نه تر 15 کلنۍ پورې زیات اخته کوي، او زیاتره د مني په دې اخرو وختونو کې او په پسرلي او ژمي کې منځته راځي. په کومه ساحه کې چې ډېره ګڼه ګوڼه وي، خلکو تعداد زیات وي، او همدارنګه دواړه جنسونه په مساوي ډول باندې اخته کوي. د پاتوجینیسې له نظره کله هم چې ایر ډراپ په واسطه باندې بکتریا تنفسي سیستم ته داخل شي، په تنفسي سیستم کې په لنګس کې د پاتوجینیک سبسټریټ یا کوم پورتني مواد چې دي هغه موږ چې یادوري کړه، دغه مواد دا هر یوې جدا جدا پاتالوژیک تغیرات په تنفسي سیستم کې رامنځته کوي. مثلا که چېرته یو واخلو، مثلا سټریپټولایزین لوکل شکل باندې انفلامیشن پیدا کوي. سټریپټولایزین دا په لوکل شکل باندې د انفلامیشن لامل ګرځي، او کله چې لوکل انفلامیشن پیدا کوي د ترومبس خطر هم پکې کیدای شي، د دې په واسطه باندې رامنځته شي. اریتروجینیک ټوکسین چې دی دا بیا جدا اریتروجینیک ټوکسین دا د فیور او په پوستکي باندې د لیژنز د رامنځته کېدو لامل ګرځي. بل لایپوټایکوویک اسید دی چې دا ریسپیراتوري اپیتیلیل کې ډیمیج پیدا کوي. لایپوټایکوویک اسید دا د ریسپیراتوري سیستم اپیتیلیل پورې نښلي، او هلته انفلامیټوري پروسه مخکې وړي. هیالورونایدیز او پروټینیز دا د منظم نسج د تخریب سبب ګرځي. د پاتالوژي له نظره که وګورو، مثلا پوستکي کې رش پیدا کوي، هیر فولیکل ته راځي، ایپیدرم لایه ته راځي، پیمین انفلټریشن صورت نیسي، سکل او رش را پیدا کوي، همدارنګه کډنی، هارټ، ادرینل ګلاینز، لیور او د رګونو په محیط کې د هغوی د پیمین حجرات انفلټریشن موجود وي. یعنې د پاتالوژي له نظره که چېرته پوستکي ته راشو، پوستکي کې د هیر فولیکل په شاوخوا کې په دې ساحه کې د پی ایمون حجراتو انفلټریشن دتیږي، او همدارنګه په دې ساحه کې به رش موجود وي، او
همدارنګه کې دې شي سکل هم پکې موجود وي دا د پوستکي د برخې شو خو په نورو برخو کې مثلا په کډنی کې په کډنی کې په لیور کې په اوخه په لیور کې په ادرینال ګلاند کې ادرینال ګلاند کې په دغه ټولو برخو کې کېدې شي د کوچنیو کپیلری په شاوخوا کې د پیمین حجرات انفلټریشن موجود وي او د کلینیک له نظره کوم انکوبیشن پیریډ چې دی هغه یو الا څلور ورځې دی کله چې هلتان سره یو څوک مواجه شي نو په هغه برخه کې چې انکوبیشن پیریډ راځي یو نه تر څلور ورځې وخت نیسي یو او مختلف اعراض علائم کې د شي چې پکې موجود وي کوم اعراض علائم شروع کېږي دا په حاد ډول باندې مسره دي مریض کې د شي بکتریا د تبه ولري کې د شي ورسره مریض مایل چې ولري ازلي درتونه ولري توکسي کې ډیر زیات کې د شي لرزه ورسره موجود وي سر درد موجود وي زړه بدواله ولري کانګ یې ورسره موجود وي یعنی او همدارنګه د پوستکي لیژنونو راښکاره شي خو د پوستکو د لیژنونو د راښکاره کېدو هغه کوم وخت چې دی د تبې نه تقریبا دولس الا اته څلوېښت ساعته وروسته منځته راځي کله چې فیور شروع شو له دې نه دولس الا اته څلوېښت ساعته وروسته سکن لیژنز منځته راځي کله چې سکن لیژنز منځته راځي لومړی په غاړه کې کېدای شي چې لیژنونه منځته راشي او بیا بالاخره لمس او ترنګ سره خپره شي که چېرته دغه مریض په دې وخت کې تداوي نه شي نو تبه کېدای شي ډېره لوړه شي حتی څلوېښت درجې سانتي ګرید ته هم ورسېږي او که چېرته تداوي شي انټي بایوټیک ورکړل شي کېدای شي په لنډ وخت کې په څلوېښت او څلوېښت ساعتو کې هغه ناروغي حاده مرحله له منځه لاړه شي او مریض ښه والی خواته لاړ شي بل دا د خولې مخاطر شر هم اخته کوي خصوصا ژبه ژبه لګوي کېدای شي پړسېدلي سور رنګ وي په اولو ورځو کې د ژبې په پورتني قسمت باندې سپین رنګه یو غشا پرته یو سیورو ممبران پروت وي یو او دویم دا چې د څو ورځو تېرېدو نه وروسته کېدای شي د سپین رنګه غشا له منځه لاړه شي هغه کوم پاپیلاګانې چې دي حلایمات چې دي دا پړسېدلي یو سور رنګ لري او ژبه سکرابیري ښکاري سترابیری یعنی فاول که اس پین رنگ رشا جب پرسی دلی در سور روز تیر دون در روز تر منز را شی کافی لگانی پرسی دلی سور رنگ دی کرا شو کتر شی سترابیری تاور تا خکاری هارد پلیت او سافت پلیت کو کتر شی دی کلینیک لی نظر کرا آغام پرسی دلی او سور رنگ دی خپل تنسال کو کتر شی اول کم اموال چه اکزولتیف تنسالایتس یا فرنجایتس موجود ده خو خپل کټن سلونه وکتل شي دا ټن سلونه کنجستډ دي کنجستډ کې ډیر زیات څه په پرسي دي او سپین رنګ اگزودات په واسطه باندې په خلشي دا هغه اساسي یا مثلا متصفوالي په یو شماره کې هم همدغه د ټن سل یا د فرنګس په سطح باندې سپین رنګ اگزودات پروت دي نو دا پکې نسبتا د کلینیک له نظره مهم ده که چېرته پوستکی وکتل شي د پوستکي په سطحه باندې چې کوم لیژنونه منځته راځي کوچني به یې سور رنګ به لري او پاپولر لیژنونه به وي د پوستکي په سطحه باندې کوچني سور رنګه پاپولر لیژنونه وي کله چې په دې باندې فشار وارد شي له منځه ځي کله چې فشار یې ختم شو دوباره بیا راوځي د هغه د پوستکي په سطحه باندې چې د فشار ورکولو په واسطه باندې خفیف پاپولر انتفاق وي له منځه ځي او دوباره راوځي په ځینې کسانو کې حتی جس کولی هم شي او داسې ښکاري لکه یو زیګ رېګمال باندې کارس سینټ پیپر په شکل باندې کارس سینټ پیپر په دې ډول باندې ښکاري دا د پوستکي په برخه کې هغه تغییرات شو دا اندفاعات کېدای شي چې د څلېرویشت ساعتو په موده کې مختلفو برخو ته مثلا تندي ته چک تا او همدارنګه کېدای شي چې په ځینې وختونو کې د خولې په شاوخوا کې سرکمولر پیلر یعنې خړ رنګه اندفاعات موجود وي سرکمولر پیلر یعنې د خولې په شاوخوا کې
په دې ډول باندې سرکمونه پلر په ډول باندې رنګ اندفاعات هم موجود دي. داسې یو نظر هم موجود دی چې کوم کپیلریز موجود دي د دې فرجیلیټي زیاته شي. کله چې فرجیلیټي زیاته شي په پوستکي باندې کله کله پیتیچیا هم کېدای شي چې موجود وي. او دغه پیتیچیا موجودیت زیاتره په تدریجي ډول باندې له منځه ځي، خو د کپیلري لیکاژ په نتیجه کې منځته راځي. همدارنګه کومې ګونځې چې په بدن کې موجودې دي، مثلا د پښو، د لاسونو، د ګیډې په برخه کې کوچني فزیکلونه کېدای شي موجود وي، او دې ته بیا یو خاص نوم ورکوي، میلري سوډامین. یعنې په پښو کې، په لاسونو کې، په ګیډه کې کوچني سمال فزیکلز سمال فیزیکلز په کریز برخو کې، په ګونځو برخو کې دا موجودی. دا سمال فیزیکلونه چې کله هم په دې برخو کې موجودی، دې ته یو خاص نوم یې ورکړی دی، میلري سوډامینا. میلري سوډامینا دا یو بل تغییر شو چې په پوستکي کې منځته راځي. که چېرته دیمریزانوته مونږ د لیبراتري له نظره معایناته کړو، دا چې بکټریا ده، شروع کې به لیوکوسایټوسیس موجود وي، او وروسته برخو کې وایي کېدای شي چې یوزینوفیلیا موجوده وي. نزوفارنکس نه که فرازات راواخلي، سواب راواخیستل شي، کلچر شي، کېدای شي چې بکټریا ورڅخه تجرید شي. د ستریپټوکاک دپاره د سټرپ په واسطه باندې رپیډ ستریپټوکاکل دیاګنوستیک ټیستونه هم شته. انتی استریپتولایزین او تیتر بلوری، لکه سی استریپتولایزین پا مقابل که چکوم انتی بادی موجود ده ده حقی تیتر بلوری، انتی هیالورونیدیز، انتی دی این ایز ده پروستی که انتا ده ده کچا بلوری، هم دارنگه ده فیبرینولایزین پا مقابل که چکوم انتی بادی ده ده حقی کچا با هم تو که لوری ده حقا ده لیبار کلیل نظر پس کار ده فیور که تغییرات ده. دی اکسی ده کلینیک لیب اگزام کلچر سیروژی پا استفاده صورت میسید. د تداوی مخات شه دی، یو دا چې اراس خشي کته به موجودی، هډ ایک موجودی، همدار ناوز یا وومټینګ میل جدا موجودی، اراس باید په مکمل ډول تداوی شي، او هم د اختلافات څخه خنیوي وشي. کوم دواګان چې په دې کې ښه تاثیر لري، هغه پنسلین دی. پنسلین وی او بنزافید پنسلین باید استعمال شي. پنسلین وی او بنزاتین پنسلین. پنسلین وی اورال او بنزاتین ای وی ورکول کیږي، او دا به تر لسو ورځو پورې واخلي. تر لسو ورځو دپاره باید استعمال شي. که چېرته د دې سره حساسیت موجود وي، مکرولین ورکولی شي، ازیترومایسین، کلاریترومایسین، الیترومایسین، کلاینډامایسین، دا پکې استعمالولی شو. که حساسیت موجود وي، پنسلین نه ورکوي، سفارسکورین هم ورباندې تاثیر لري. مونږه څه وخت پوه شو چې یو تداوی شروع کړې ده، او د دې ټریټمنټ فیلر راپیدا شوی. که چېرته په پوره اندازه باندې د لسو ورځو لپاره انټي بیوټیک ورکړل شي، او بیا هم کلچر پازیټیو راځي، دا د تداوی په عدم کفایه باندې کلاغت کوي. پریونشن یې باید څنګه وکړو؟ د که چېرته اپیډمي موجوده وي، نو په دې وخت کې پنسلین، دا که پنسلین وي، یو کمبینزاتین پنسلین وي، د دې لسو ورځو لپاره باید اپیډمي په حالت کې د پریونشن لپاره ورکړل شي. بل دا چې مریض باید ایزولیټ شي، او همدارنګه ماسک واچوي.